واده پشپا د خزي سره د کوروالي مکمله طریقہ. سلام دوستانو, په معلومات کلک چینل کې درته هر کله وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یی او د صحت جامې به مو پتن وي. دوستانو, په دې ویډیو کې درته د واده د شپې مکمله طریقہ خیم. خو اول د هغه ملګرو نه هیله کوم کوم چې زمونږ په چینل کې نوی دي, که هغه تر اوسه پورې زمونږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو زمونږ چینل دې سبسکرایب کړي, او په خوا کې دې ورسره د بیل نشان هم وښي چې زمونږ هم دغه رنګي معلومات او دغه رنګي نسخې د ټولنه اول تاسو ته در ورسي. دوستانو, د ډیرو الیکانو دا مسئله وی چې د واده په شپه به هغوی د خپلې ښځې سره څنګه کوروالی کوي. نو نن په دې ویډیو کې زه تاسو ته د واده د شپې مکمله طریقه ښیم. تاسو چې کله واده وکوئ, په اوله شپه د ښځې کمرې ته لاړ شئ. نو خپلې کمرې کې به تاسو دوه رکعته سولت حاجت لمونځ کوئ چې الله تعالی په تاسو باندې دا واده بختور کړي. د هغې نه پس به خپلې ښځې سره کینئ, خپلې ښځې سره به د محبت خبرې وکړئ. کومه تحفه چې مو له روړي, هغه تحفه به تاسو خپلې ښځې له ورکوئ. ښځې ته به نصیحت وکړئ چې ستاسو په کور کې جنګ جګړې نه راولي. د هغې نه پس ورسره د یارانو دوستانو خبرې وکړئ. د هغې د ملګرو باره کې تینه تپوس وکړئ, د هغې سره ګپ شپ ولګوئ. که تاسو پوهیږئ چې ستاسو ښځه د کوروالي دپاره تیاره نه ده, نو دا سفر نه ده چې تاسو ورسره هم په لومړۍ شپه باندې کوروالی وکړئ. تاسو ورسره په بله شپه باندې هم کوروالی کولی شئ, ځکه چې په ښځې باندې کله د هیڅ بیماري وي نو هغه ټیم کې د ښځې سره کوروالی کول حرام دي. نو د کوروالی دپاره ښځه تیارول غواړي. ډېر هلکان دارنګې هم دي چې هغوی د ښځې سره سمدستي کوروالی شروع کړي, خو د واده په شپه د ښځې ته ډېر زیات تکلیف وي, ځکه چې د واده په شپه د پردې د شلېدو په دوران کې ښځې ته ډېر زیات تکلیف وي. په هغه ټیم کې به تاسو ځان سره تیل هم اوړئ, ضروري به اوړئ. ښځې سره د کوروالي نه مخکې به تاسو دومره فحشي خبرې وکړئ, سیکسي خبرې به وکړئ. ښځې په لاس کې به لاس ورکوئ, په خولې باندې به خوله کېږئ. او چې پوه شئ چې ښځه هم کوروالي ته ښه مکمل تیاره شوه, هغه نور نه صبرېږي چې هغه تاسو سره نور ایساره شي, یعنی تاسو کوروالي تپاره مکمل تیاره وي, نو هغه ټیم به تاسو د خپلې ښځې سره کوروالی شروع کوئ. نو هغه ټیم به ستاسو ښځې ته د شرمګا د پردې د شلېدو یره یا درد نه محسوسیږي. نو دوستانو, دا وا زمونږه نننۍ ویډیو. مننه کوم چې ویډیو م تر اخره پورې وکړه, او هیله لرم چې ویډیو به لایک کوئ او چینل به سبسکرایب کوئ. د الله په امان.